Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. So the primary government girls primary school pivak yo teacher khabari kuma de barani mausam de was nan saba no mung ta der ziyat taklif te zaka chi zamung da school da building ra gurzi gi aw da din landi taqriban 250 ya kam ubesh wada nasti pilhal دا سبق تعلیم حاصلوي نو کټیچر یي او بوکس یي وغیرہ نور فیسلټیز یي خو مسله ټوله د بلډینګ ده نو بلډینګ نشته ده چې مونږه واړه کمزه کینو او دی وړو ته ډیره زیاته خطر ده چې د دې بلډینګ دا حال ده چې دا وبره بېږي او بیا غستی خطرناک بلډینګ ده پوخانه عمارت ته چې دا ختم شوه ده وبې ټوله غستی او د دې د بجلی شارټ پکې دی چې کم ځای کې اوبه دي هغه ځای کې د چت سره سره بجلی شارټ ورکوي نو دا خطره ده دې ماشومانو ته دلته کې کمیونټي والا او والدین دا شکایت راځي راوړي په ګیټ کې ولاړې چې زموږ ماشومانو ته خطره ده تاسو د بلډینګ غور وکړئ نو موږ به سبق وایو نو د بلډینګ خو زموږه نشو غور کولی چې بلډینګ دې له جوړ کړو که سبق وایو دا زموږ کار نه دی زمون کار د دې سبق ته او دې مخې ته سفر کول دي نور کار د حکومت ته زمون سره دا مسلې ډېرې درپېش دي که حکومت زمون سره د ایجوکیشن اداره تعاون وکړي دا بلډینګ وویني او د دې خامخا مخې ته سنسو زمون مدد وکړي نو ډېره به ښه وي زمون سره دلته کې په دې سکول کې تقریبا 6 کلاسونه سبق وای نرسري او اول دویم دریم سلورم پنځم پورې دا پنځم درجه پورې ماشومان راځي تعلیم حاصلوي خو زمونږ سره په عمارت کې درې کمرې دي او دا نور واړه تاسو ته به ښکاري چې په دې برنډو کې ناستې دي سبق وایي او په دې برنډو کې د دې باران په وجه باندې او د دې بلډینګ د خراب حالات په وجه باندې زمونږ سره دا واړه ډېر په تکلیف ناستې او زه هم نشته د اوبو په وجه باندې هم دلته ډېر تکلیف دی او خطره ورته هم ده که زموږ سره په دې کې لکه ایجوکیشن اداره تعاون وکړي ځکه چې مخکې هم موږ د دې حالات لیږلي دي خو څو اکشن پچا نه دی اغستی جی زمونږ دا مسلې تاسو یې نه چې دلته د بجلی دا سټیبلایزر چې پروت دی دا د دې چې څومره بجلی کلی ده د ګرمیانو په وجه باندې په د سکول کې د بجلی د کمی په وجه باندې سټیبلایزر لګېدلی دی خو د دې بلډینګ او د دې اوبو په وجه باندې په دې کې شارټ وي نو موږ دې له ګوتې نه شو وروړی د باران په ورځ باندې ماشومانو ته د دیوال نه د ستنو نه د دې بجلی ډېر زیاته خطره د ماشومانو له شارټ ورګي زموږ غټه مسله ده که موږ د دې نه دا ماشومان بچاو شي او موږ ته مسلې رانه شي نو ډېره زیاته برخه وي جی یو بل مسله په دې کمره کې وستا سوی نه چې دا مخ کې دا پلستر د دینه راټاو شو په دې ماشومان باندې نو الله پاک ماشومان کو تی مونږه لری کړل دا خو بیا چې کله مونږ میډیا لا ورکړو دا ریکارډ نو هغه فوجیان را او دیلی د دې طرف نه پلستر ورکړو ارزی پلستر نو دا غیر په مقصد دا نه چې دا به بچ شي زکه چې دې د لپاس نو باغ استرې دې کې را خانه عمارت ته دې کې سیمټ نشته اوس ټول شګه ده هغه بیا باغ استرې او لاندې په دې ماشومان باندې بودا ساس کې دي او دې ماشومان د کې ناسو زمون سره زې نشته او خطر هم د دې شي چې دراول وي ځکه چې دې سیخ چې ده هغه ختم شوی په دې کې سیخ نشته ده خو بس دغه لک شانتا دغه واړی د وخت ته ضرور راځي منګ دا خبرې حکومت او د ایجوکیشن ډپارټمنټس ته لیګل غواړو رسول غواړو چې زمونږ سره کلاسز ډیر دي او عمارت کې زمونږ سره درې کمرې دي په دې وجه تاسو یې نه چې په دې برنډو کې واړه ناست دي او تعلیمی ماحول چې دی هغه ډسټرب دی د شور د لاسه د دې نه زیاته مسله د بلډینګ ده که زمونږ د بلډینګ دا مسله حل شي او په دې وړو نه پکې جدا جدا کلاسز جوړ شي نو موږ به
ډیر زیات دا واړه او دا کمیونټي او دا کل او مونږ به ډیر زیات خوشحاله شو او یو ښه تعلیمي اداره به جوړه شي.